نن په دامانه تیرات کې د برایټ ایجوکیشن سیستم سکول د سوري لاندې د سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم د یو روح پرور محفل تابعیا شوی و. د دې پر رونق او پر وقار تقریب مشر میلما ممتاز علم الدین مولانا سمیع الحق صاحب په موجودګۍ کې د برایټ ایجوکیشن سیستم سکول دامانه ماشومانو د ناتونو په جبه د رسول مقبول صلی الله علیه و آله وسلم په شان کې د عقیدت زبردستی پرځونه وړاندې کړې. د برایټ ایجوکیشن سیستم سکول ماشومانو د پیغمبر اسلام په زندګۍ په ښکلې طریقه د رڼا واچوله چې په محفل کې ناست د سکول اساتذې کرام معززینې علاقه او مقررین په داد ورکولو مجبوره کړل شو. د برایټ ایجوکیشن سیستم سکول په یو لوی کشاده حال کې د ماشومانو د ناستې ډسپلین او تربیت د کتو وړ و. د سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم په سلسله کې منعقد شوي محفل کې د سکول برایټ ایجوکیشن سیستم دا مانې تقریبا 35 نه 40 پورې ماشومانو برخه اخیستې وه چې پکې نعتونه، تقریرونه، واز او اشعار هم شامل وو. یاد دې وي چې برایټ ایجوکیشن سیستم سکول دامانه د علاقې یوازینی سکول دی چې پکې د سیرت النبی صلی الله علیه و آله وسلم یوه لویه تابعیا کیږي. په دې سکول کې ماشومانو ته د دینی او ساینسي تعلیم دستګاه یوازینی نوم حاصل دی. د دې پروګرام منتظمین غفران الله تاجک او مفتی عزت الله صاحب په مقررینو کې د علاقې سماجي شخصیت شیر بادر میا او پرنسپل اکرم حسن موجود وو. دل میں فوراً ہی محمد کا خیال آتا ہے. In this good opportunity, I would like to tell you some of the habits of our belief Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لا یکو د ډیر صفتی داسی ذات پمینا ستایا اللہ اللہ وانا بندا اللہ. سنو کاظم کی کہ میزائیت کا ہی شام آخری. معزز قبیلے قریش سے تعلق رکھتے تھے. آپ علیہ السلام کے والد کا نام عبداللہ و والدہ کا نام آمنہ تھا. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 22 اپریل 1571 عیسوی کو مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے. ہر ایک ذرہ چمک اٹھا ہے مہتاب و ضیا بن کر. ہر ایک ذرہ چمک اٹھا ہے مہتاب و ضیا بن کر. پیدا کو جگمگایا آپ نے شمس الضحیٰ بن کر. آدمی سر جاگا والی را پیدا شد، خصوصیات را پیدا شد، آگا کم گاری پدی کرا پیدا شد کہ بیف آدمی سر خمانی دا مسلمانا میں نمائندگی ہو پیشن تری من نمائندگی ہو پیشن بل دا دی ادارے مقصد دا ہے چلونگا پر پرائی مری دیوالنا او دیوالنا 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 سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یو زبردست کانفرنس چې نن د دامانې په برایټ ایجوکیشن سیستم سکول کې منعقد شوی او دا د علاقې د ټولو نه لوی سکول دی. دې سکول کې د ماشومانو دپاره د جدا جدا تربیت هغه تابعیا کیږي چې پکې دینی او ساینسي علم باندې تعلیم حاصلیږي. د علاقې خلک هم غواړي چې زمونږ بچی دی په سکولونو کې په یو ښه طریقه باندې د دین او د اسلام د تعلیم سره سره ساینسي علم حاصل کړي. شیر علی خان بشرخیل، مدین، سوات.